السلام علیکم ملګرو، جوړ په خیر. زه په سنټر کې یم سنټر ته راغلی یم. نو د ډسمبر میاشت شروع کېږي، اعلانونه کېږي چې پارشې باندې به تقریبا یا هم زیات پارشې به تخفیف لګېږي. زه به مارکیټ ته ګورم چې 25 تخفیف لګېدلی، کوسې ګوټونه موټونه او کالي مالي یا موبایل د دې ګورم چې په دې تخفیف لګېدلی ده، نه لګېدلی، څومره تخفیف لګېدلی ده. کوټ مې اغوستی ده، هوا ډېره زیاته یخه ده او نو موټر والا هم لار رانه کړه، باید زه تېر سوی وای. نو زه ځم سنټر ته ګورم چې څه شي کم مطلب ارزانه شي، څه شي مې ارزانه شي. دغه مارکیټ ګلونه او بلپونه هر څه پکې لګېدلي دي د نوي کال په خاطر باندې. هسې کټای شي. زه ول ځم دې دوکان ته ورځم، ګورم چې ارزان وي. پروموشن ټول په هغه شیانو لګېدلی ده، پروموشن چې هغه ډېر ارزانه وي. پوه شوې، په دې ګرانو باندې بیخي پروموشن لګېدلی نه ده. چې کوم شیان مارک دی یا ښه کمرې دي، په هغه بیخي پروموشن شته نه. دغه ډېر ښه بوټونه دي، خو دا تقریبا 100 یورو قیمت لري. 100 یورو دا هم ډېر ښه بوټونه دي. په دغه ارزانه شیانو باندې په یو باندې هم پروموشن نشته. دا د جي ډي ده، دا کوم مارک ده، کامیابه مارک. زه هم دلته ورځم ګورم. دا تاسو کتلی شئ، دا کالي دي تقریبا 90 یورو دي. دا ګوټ د فلا کمپنۍ دې باندې پروموشن دی، ګورم چې دا پکې څنګه راځي. نو پکې یو ارزانه جوړ د بوټ واخیستلو، ګورو چې څنګه راغلی. دوی پروموشن لګولی و، پروموشن یې پارشې باندې نه و لګولی. مطلب کوم شیان چې ښه شیان و، ګران شیان و، په هغه باندې دومره پروموشن نه و، په هغه قیمت باندې و. یا کوم کمپنۍ چې ډېر نه چلېدلې یا دومره ښې کمپنۍ نه وي، هغه لږ ارزانه و. ما د فلا کمپنۍ بوټونه واخیستلو، خو مطلب قیمت یې ښه و، مطلب دومره بد نه و. نو اکثره شیان دوی ورته وایي د پروموشن دغه میاشت پروموشن د اکثره شیان ډېر ارزانه دي. خو خبره دا ده چې خلک اوس نه هغه شیان اخلي، بعد کې بیا بیخي شی پیدا کېږي نه. خلک تر جمعې انتظار کوي، خو جمعې په ورځ یا اخري جمعې په ورځ باندې مطلب بیا فل پروموشن وي، مطلب په هغه جمعه باندې بیا شی نه پیدا کېږي. پوه شوې، نو کوشش کوئ او واخلئ. نو اوس لاټین نه شي په وخت سره واخلئ. اوس کپړې ځان ته اخلئ، جمپر ومپر ځان ته اخلئ، یا ګوټونه اخلئ. موږ ته یې بل شی خاص نه اخلو. په الکترونیک سامانو باندې دومره پروموشن نه لګېږي، لکه موبایل او الکترونیک اوس یا کمپیوټر، کوم شی چې ګران وي په هغه باندې دومره پروموشن نه وي. نو بس که وخت ولرئ، خدای په امان.